بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو دا نننۍ ویډیو چې کومه ده دا زموږ د فاطمة په باره کې ده چې نن سبا هغه په دوبۍ کې ډېره زیاته خوشحاله ده ځکه چې هلته ډېره زیاته پهاشي ده او شیخان پی خرچې کوي ځکه چې کله په یو ځای کې چکرې لګوي او کله په بل ځای کې نو هلته ډېره زیاته خوشحاله ده ځکه چې مراد ورسره هم ډېر زیات خوشحاله دی نو دله داسې په کار ده فاطمة له چې فاطمة ته په دوبۍ کې څه کوې ته به راغلې وې خپلې کور ته خپل په عزت کور کې به دې ښه ژوند تېرولی ځکه چې ته دې بړوا بولي یې سو دوبۍ ته او دې دوبۍ ته پهاشۍ دپاره او په تا باندې پهاشي کوي نو هلته د باندې پیسې ګټي مال دولت او بیا به د هغې نه بعد وروسته داسې طریقه به در سره وکړي لکه څنګه چې د نیلم ګل سره کله و نیلم ګل سره به دوبۍ ته بولي وه هلته ډانس ویډیوګانې او دغه به پې کولې او د هغې نه بعد یې بیا ښه مال دولت دې پرې وګټو طلاق یې ورته ورکړو دا قشان دي بستا سره همداسې کار کوي مرادو ځکه چې ته اوس مراد ډېر زیات خوشحاله دی ته دوبۍ ته بولي په چکرو باندې ځکه چې په تا به ډېرې زیاتې اوس پیسې وګټي او بیا به واپس پاکستان ته راولي او طلاق به له درکړي ځکه چې دا بړوا چې کم دی نو دا صرف ښځو له طلاقونه ورکوي اول پرې پیسې وګټي بیا ول د هغې نه بعد طلاق ورکوي نو مهرباني وکړه نه دې فاطمة چې دې سړی نه نور په قلار شه ورته ووایه چې زه ډانس ماس نه کوم ځکه چې دې ته انکار وکړه او کور کې په قلاره باندې کښېنه او صرف خاوند ته دا خبره وکړه چې ما له پیسې ګټه او راوړه ځکه ته کور کې ښه په حیا عزت کښېنه پښتانه مه شرموه او خپل ښه ژوند تېر کړه په کور کې ځکه چې دې بړوا سره ته ځې دوبۍ ته یو د بل ته په چکرو باندې ځې نو دا ښه خبره نه ده ځکه چې دا مراد بړوا چې کم دی نو دا په تا باندې صرف پیسې مال دولت ګټي دا صرف دغې مال دولت ته ناست دی نو مهرباني وکړه چې ته کور کې ښه په قلاره په عزت سره کښېنه ځکه چې خپل ښه ژوند تېر کړه هسې نه چې د نیلم ګل شانتکانه در سره وکړي بیا دې طلاقه کړي او پلار کور ته دې ولېږي نو مهرباني وکړه کور کې ښه په عزت سره کښېنه که ویډیو هم خوښه شوې نو ویډیو لایک کوي چینل سبسکرایب کوي اوس مله اجازت راکوي د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله